الرحمن الرحیم نن بیا په دانه سه وان ټی وی سه د متل په زبان سه خبرې کو ای د نن ورځ د متل دا چې د اوس کلیک شه ملما مشروي د اوس کلی شه ملما مشروي ای چې یو دا سه کله دا چې هغه ټول بیکار خلکی بیروزگار خلکی بزدل خلکی بس صرف جی اور جی خری او خری نور مطلب سے نہ پچیش دخلی نہ بل چا بن کاری نہ دے بل پچھے گڑے اور درمی انہیں چھے دوس کلائی ٹول خلق دا سی گا نا چھے چورتا ویلے نے سے چھے آگے بارے اشترا چھے خبرہ کولے نے سے آگے دا چھے میں علمہ ورسی بھی آگا میں علمہ دے دو مشری کدو منش معاملے کدو منش چکی دا مېلمه بیا دوښ دا کردار ادا کوي چې یاره مثال دا کار چې داسې اوسي نو ښه به وي خو بهرحال د مېلمه کردګي په وجه باندې دا متل هغه سوی ده چې په دوس کې د ښې مېلمه مشري یو دغه ده او یو بل متل ده وایي خوار شې لاچۍ چې ماریان دي ملکان دي د لاچۍ مخکې چې دا هغه باندې وډرومې کوهاټ روډ باندې نو دا لاچۍ یو تحصیل ده هلته چې ورنې د هغې پورې دا متل مشهور ده چې خواره شې لاچۍ چې ماریان دي چمیار چې کوم د چپلۍ مپلۍ جوړوي دغه تا مشران دي هر علاقې خپل یو رسم رواج تېر شوی په هر علاقې شې متلونه تېر شوي په هر علاقې شې داسې ولیار تېره شوي چېرې روان نسل په هغو لارو باندې بیا درومي هغسې مشرانو په لارو باندې حرکت کوي سیستم سره روان وي نو ګران عزیزانو بیا به موږ تاسو سره د متل په زبان څخه خبرې کوو ډېره مهرباني ډېره شکریہ